سره له سیاسي مشکلاتو چې تر اوسه چا په رسمیت نه یو پیژندلې او لس روپۍ هم له دغه نظام سره په مستقیم ډول هېڅ کوم هېواد مرسته نه ده کړې، خو بیا هم الحمدلله مونږ نن خپل ټول مصارف له خپلې هغې ملي بودیجې څخه چې هغه د هېواد د داخلي عایداتو لاسته راځي پوره کوو. بیا هم په داسې یو حالت کې چې زموږ خارجي شتمني باندې د بل چا لاس پروت وي، بانکي سیستم یې لا بیا هم تر بندیزونو لاندې دی، د تبلیغات دستګاوې ټولې داسې ورته متوجه دي چې نه چې هلته د فقر مړه نه شي، د لوږې مړه نه شي، او بیا هم ورځ په ورځ باندې الحمدلله د خپلو همسایګانو سره که تر هغوی مخته کېږو نو شاته هم نه یو، د هغوی سره ورځ په ورځ باندې راپورته کېږو. هدف اساسی گردنمایی امروزی ما جشن گرفتن اولین صادرات سیرومهای تیپی و کشورهای عربی می باشد. مبارکی میگم به آیت رهبری ملی شفا و تمام ملت شریف و عزیز افغانستان. رحمان رحیم، در قدم نخست مبارکی میگم به آیت رهبری ملی شفا و تمام ملت شریف و عزیز افغانستان که برای اولین بار نخستین محموله های تولید افغانستان یا سیروم به کشورهای عربی صادر میکنیم. یک کلان افتخار به همه مردم افغانستان و خصوصا به سکتور خصوصی افغانستان است که افغانستان که سالها متکی به واردات بود، خوشبختانه که امروز یک کشور صادراتی و داره کالای خود تولیدی خود به بیرون از کشور صادر میکنم. باز هم به همه ملت و شریف ملت شریف افغانستان مبارک. پترگندو وطن آباد او، وطن آباد او، زخمون ده وعده محبت. پترگندو وطن آباد او، وطن آباد. ملی شفا فابریکا چې د صادراتو هغه کانتینر چې هغه خارج ته ځي او هغه افتتاح کیږي، د دې مبارکي ټول ولس ته خصوصا د ملي شفا رهبری ته او امارت اسلامي ته ورکوم چې الحمدلله په افغانستان کې دومره ظرفیت پیدا کیږي چې مونږ کولی شو چې خپل هغه بهداشتي یا خصوصا سیروم نورې نړۍ ته صادر کړو او هغوی زموږ د سیرومونه چې په هغې باندې میډ ان افغانستان نوشته د هغه نه استفاده وکړي او دوی مصرف کی. این په اقتصادی لحاظ باندې، په اجتماعي او په ټولو برخو کې دا یو مثبت حرکت دی چې الحمدلله د افغانستان تولیدات هغه په خارج کې د دوی مارکیټ پیدا کیږي او د دننه زموږ په هغه نړیوالو شفاخانو کې استفاده کیږي چې د افغانستان نوم ورسره روښانه کیږي. بیا هم ټول ملت ته مبارکي. لمنه یې په امن له جنگ او بدبختۍ نه، که خدای کول خلاصېږي د نور محتاجینا. دا ځل به یې نړۍ سره سیالۍ کې راولو. وطن آباد و، وطن آباد و. این فابریکه ثبت و راجستر شده اداره ملی غذا و ادویه افغانستان می باشد و منحیث اولین و بزرگترین فابریکه سیرومسازی در افغانستان و مجهز با تکنولوژی مدرن امروزی در سال 1396 هجری خورشیدی مطابق به 2007 میلادی تهداب گذاری و در برج حمل سال 1398 هجری خورشیدی مطابق با اپریل سال 2019 میلادی فعالیت تولیدی آن آغاز گردیده است. فابریکه سیرومسازی ملی شفا فارماسیتیکل سیروم زرقی، آب مقطر و سرنج های یک بار مصرف را تولید و از طریق نمایندگی های فروش فعال آن که در کابل و اکثر ولایت کشور
فعال می باشد در دسترس هموطنان عزیز و متقاضیان خارجی قرار می دهد. فابریکه سرومسازی ملی شفا فارماسیتیکل قادر به تولید سروم های زرقی 5 ml، 10 ml، 20 ml، 100 ml، 500 ml و 1000 ml و سرنج های 3cc، 5cc و 10cc می باشد که ظرفیت تولیدی آن در حال حاضر 43 میلیون و 200 هزار بوتل های سروم و 70 میلیون سرنج در سال می باشد که با شروع فعالیت خطوط جدید تولیدی که در دست اجرا می باشد ظرفیت آن به شدت افزایش می یابد. این فابریکا فعالیت بازاریابی محصولات خود را از طریق شبکه توزیع کنندگان داخلی و تیم مجرب بازاریابی آن در سراسر کشور مدیریت می نماید. این فابریکا مواد اولیه مورد ضرورت و سایر مواد کیمیاوی که در تولید محصولات آن مورد استفاده قرار می گیرد از کمپانی های بزرگ و مشهور کشورهای مختلف جهان مانند نیوزیلند، بلژیم، ناروی، جرمنی، چین و غیره تهیه می نماید. پروسه های تولید در این فابریکا طبق توصیه های GMP، CGMP، FDA و ISO 9001-2015 به طور منظم توسط تیم متشکل از متخصصان مجرب داخلی و خارجی نظارت و کنترل می گردد. این فابریکا در نظر دارد در آینده نزدیک خط تولید سیت سروم یا آیوی سیت را راه اندازی نماید تا بتواند سیت های سروم مطمئن و با کیفیت را در دسترس متقاضیان داخلی و خارجی قرار دهد. لمنای به امن لجنگ و بدبختینا که خدای کول خلاصیگی ده نور و محتاجینا دا طلبه نړۍ سره سیالۍ کې راولو وطن آبادو. هدف اساسی گردنمایی امروزی ما جشن گرفتن اولین صادرات سیروم های تیپی و کشورهای عربی می باشد که این افتخار بزرگ را و تمام بزرگان امارت اسلامی، حاضرین مجلس و تمام هموطنان خیش تبریک و تهنیت عرض می نمایم. قابل یادآوری می دانم که بر روی کار شدن نظام جدید امارت اسلامی افغانستان الحمدلله در کشور وضعیت امنیتی بهتر و عالی‌تر گردیده و زمینه و موقعی عالی‌تر را و تجاران و سرمایه گذاران مسائل ساخت است. دا شاڑی شاڑی دختی بایی مونگ سمسور وو وطن آباد وو وطن آباد وو. ونده پا دی برخه که دی افغانستان دی اسلامی امارت دی درملو او خدو دی ملی داره قدرمند رئیس الحاج ڈاکٹر عبدالباری عمر صاحب تا بڑی درنک بلنور کو چپ خپلی ویناس را زمونگ نننای ونډه تا لاخ پلا او په برخه کړی. نن هغه ورځ ده چې له لسګونو کلونو کړاوونو دربدریو وروسته ګران هیواد افغانستان یو ځل بیا د اقتصادي پیاوړتیا او ځان بساینې په لور قدم دی. د دغه حالت او د دغه کامیابۍ مبارکي تاسو ټولو ته او ګرانو هیوادوالو ته وایم. الحمدلله چې په تیرو دوه نیمو دریو کلونو کې کوم پرمختګ موږ د صنعت او د اقتصاد د پیاوړتیا په برخه کې وینو دا د هیواد په نږدې تاریخ کې کم سارې موضوع. سره له ډېرو بندیزونو، سره له سیاسي مشکلاتو چې تر اوسه چا په رسمیت نه یو پیژندلي، او لس روپۍ هم له دغه نظام سره په مستقیم ډول هېڅ کوم هیواد مرسته نه ده کړې، خو بیا هم الحمدلله مونږ نن خپل ټول مصارف له خپلې هغې ملي بودیجې څخه چې هغه د هیواد د داخلي عایداتو لاسته راځي پوره کوو. نن زموږ صنعتکاران وروڼه
تر دې حد پورې د پرمختګ په حال کې دي چې ان شاء الله په ډېر نږدې راتلونکي کې به مونږ دې ته ورته نورې پرانیس غونډې ولرو چې هغه به هم ځینې د صادراتو په برخه کې وي او ځینې به د نویو فابریکو د افتتاح په برخه کې وي. نن ملي شفا د سیروم جوړولو فابریکې کې مونږ او تاسې قرار لرو. د دغې فابریکې دوه ایسې فعاله او یوه ایسه ماشینونه اوس هم بند دي. هغه ولې؟ علت یې دا ده چې دلته یو شمېر داسې واردات، یو شمېر هغه قاچاق چې هغه له یو شمېر هېوادونو څخه دغه هېواد ته راوړل کېږي او د دې لامل سوی ده چې زمونږ تولید لږ ټکنی کړي. خو بیا هم که چېرته موږ له تېرو دوو لسیزو سره دغه وضعیت مقایسه کړو، موږ ډېر پرمختګ کړی. هغه وخت کې 90% ټول درمل قاچاق راتلل، اوس الحمدلله 80% زمونږ درمل قانوني راځي، 40% به قاچاق وي چې له قاچاق څخه ډېر پرمختللي هېوادونه هم نه دي په امن. امریکا ځان ته امریکا وایي، له مکسیکو سره مجبوره ده دیوال به اوسوي تر څو د قاچاقو مخنیوی وکړي. خو زه په هغو سوداګرو ورونو غږ کوم چې راځئ د خپلو تولیداتو په څنګ کې ودرېږو، داسې واردات ترسره نه کړو چې هغه د مولتا د تولید فابریکه سیروم سازی ملی شفا فارماسیتیکال من حیث اولین و بزرگترین فابریکه سیروم سازی داخلی در سال 1397 هجری شمسی مطابق 2018 میلادی با ظرفیت تولیدی 120,000 بوتل سیروم در یک شبانه روز با سرمایه ابتدایی 10 میلیون دلار آمریکایی تأسیس گردیده است. باور وکړئ زنن دغه نننی ګام که څه هم هلته ستړی هم وم ډېر، خو ما دا ګام داسې دی لکه د کاختي په کال کې اول د غوټۍ ګل چې سړی ویني. ځکه د افغانستان په دې 50-60 کلونو کې دغسې ګامونو داسې ګام راوچتول اوچتول د کاختي د کال ګل دی، او انشاءالله د دې سره به ګلان راځي او وطن به ابادېږي. دلته هغه ترکی صاحب که څوک و، هغه هلته څه بعضې شیان مو ویلی چې هغه سبب د دې دي چې یعنې موږ داسې کوي چې مخته نه شو تلای. هغه شیان یې ډېرې ښې نقطې وویلې، خو په هغه کې یوه نقطه بله هم ده. هغه دا ده چې لا تر اوسه پورې موږ د دښمنانو په تبلیغاتو باندې متاثره یو. لا تر اوسه پورې موږ سترګې د خپل کور نه آخوا ته نیولي دي چې د هغه ځای نه به ترقي راوړم. پخوا به داسې و چې هغه به مې رابلي، اوس موږ ور ځغلو هلته ځو چې موږ وایي د هغه ځای به ترقي راولو. دغه یوه غلطیا فکر کوم باید موږ اصلاح کړو، تر څو چې ستا خپل د وطن د آبادولو هوډ په خپله نه وي کړی او دا خپل وطن یې تر نورو ښکلی او شایسته د خپل نظر نه یې راغلی ته وطن نه شي آبادولی. دا همهغه چا ته ده چې هغه کوشش کوي چې د باندې د خپل وطن نه ولاړ شي او د باندې خپل سرمایه په سره ګزاري وکړي او د باندې خپله سرمایه نقل کړي. هر هغه څوک چې خپله سرمایه نقلی کړي، باور وکړي د هغه سرمایه به د هر چا نه سرمایه پاتې ده. هیڅوک هم دا نشي کولی چې دا سرمایه د سره قبر ته ځي. خو دومره پار کېدی که خارج ته وځي نو په هغه مملکت کې به پاتېږي، او که دلته وي د ده د اولاد نه نیولي چې څو د ده قبیل دي، څو د ده وطنداران دي، د هغه نه به مستفید وي که استثمار وي، که په هره توګه یې د استعمالوي وي، د هغه حق به پکښې وي او هغه به د دې نه برخوردار وي. نو ولې موږ په لوی لاس باندې که د خپل وطن آبادول غواړو؟ واقعا موږ وایو الحمدلله، لکه ملګرو دلته وویله 50-60 کاله پکې چې کوم شرایطو کې افغانستان راغلی و، نن هیڅ د دې توقع باید چا نه وای کړی چې کوم اوسنی حالت دی. خو دا به وایي واقعیت وایي چې زموږ ستاسې خپل ټینګ ایمان او په خپل وطن باندې مینتوب او د الله نصرت دی چې نن دغسې یو حالت کې ژر موږ راپورته کېږو. بیا هم به داسې یو حالت کې چې زموږ خارجي شتمني باندې د بل چا لاس پروت دی، بانکي سیستم لا بیا هم تر بندیزونو لاندې دی، د تبلیغات دستګاوې ټولې داسې ورته متوجه دي چې نه چې هلته د فقر مړه نه سي، د لوږې مړه نه سي. او بیا هم ورځ په ورځ باندې الحمدلله د خپلو همسایګانو سره که تر هغوی مخته کېږو نو شاته هم نه یو، د هغوی سره ورځ په ورځ باندې راپورته کېږو. وطن آبادو زخمنا ده وحد محبت پترگندو، وطن آبادو وطن آبادو ده هر افغان پشندو بموسکا ویرا.